بسم الله الرحمن الرحیم. نن منګه جی د سیوی په کلی کې مامون تحصیل کې د حاجی شاهجان صاحب سره موجود یو. حاجی شاهجان صاحب د دې علاقې یو ډیر مشهور زمیندار دی، دا دغه باغ دی تاسو لیدلی شئ. نن زمونږ په خار کالج کې هم یو پروګرام وشو، سټوډنټ ته مونږ ټریننګ ورکو. اوس مونږ راغلي یو د دې علاقې زمیندارو ته، وروسته مونږ ټریننګ پوره ورکو. اوس مونږ دې باغ کې موجود یو. مونږ تیر کال جی دا د انګورو باغ لګولی و. دا مختلف ویرایټیز دي، د پاکستان خخه ویرایټیز، یو پکې مثال دا ریډ ګلوب ده. مونږ به د حاجي صاحب نه پکې لږ تپوس کوو. دا پراجیکټ مونږ ته پاکستان اګریکلچر ریسرچ کونسل اسلام آباد سپانسر کړی و. مونږ قائد اعظم یونیورسٹی والا ایگزیکیوټ کړی دی. مونږ به دا بروشر چې تاسو به انګور څنګه کړی دا په دې زمیندارو کې تقسیموو. د حاجي صاحب نه مونږ مختصر تپوس کوو. حاجي صاحب، تاسو ته مونږ تیر کال باغ لګولی او تاسو څومره مطمئن یې زمونږ د دې کار نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله، مونږ په ډېر خوشحاله سو، خیر اسا، او باغ هم زموږ ډېر ښایسته کامیاب روان دی. ځکه چې په یو کال کې ان انګور پیرال کنه، او یو کال کې انګور با د بوټي ټولو انګور ونیول. زمونږ داړه دا غواړي چې هر څوک دغه مهنت وکړي، ور څوک باغونه ولګي، او دا وطن کامیاب شي. لکه څنګه چې افغانستان په انګورو باندې کامیاب دی، چې دغه شان زمونږ د باجوړ او د پاکستان ټول په انګورو باندې کامیاب شي. او مونږ د دې محکمې نه ډېر خوشحاله ستو، او ډېر ته دغه ستو، ځکه چې دا انګورې لا وړي دي او ډېر راته لګولې دي، او ډېر ښه کامیاب روان دي. ځکه چې په یو کال کې داسې تعلیمونه ټول برابر شوي دي، خیر سره او ښه ترقۍ کې روان دي. خیر سره او منګ زما دا خیال لږ دې ځکه یو پیغام ورکول غواړم. زه د سوات منګل ته مڼې کرو. زمونږ د مڼو د وجه نه، خلق د سیوانو د وجه نه، د باغونو املوکان خوبانې شپتالان دي، وس سیوان کوم دی نه ډېر زیات مالدار شوی. زما دا خواهش دی چې د باجوړ د سیمې خلق چې دلته بارانونه نسبتا کم دي، او انګور منګه دی باندې تجربې کړي دي چې دا ډېر موزون فصل دی، نو چې دا خلق هم زمونږ د سوات غوندې د خلقو انګور زیات کړي، د دینه به جیمز جوړه، دینه به جوسز جوړه، دینه کشمش وسکی جوړیږي، دا فرش خرسی چاینا ته موږ دا لیږل شو سبا، نو دا به ان شاء الله دې علاقې ته خوشحالي راوړي. او که تاسو دلته تبلیغي جماعت ډېر مضبوط دی، که تبلیغي جماعت هم دا پیغام جماعتونو ته ورسوي او دا خبره او دا انګور خور شي. شروع کې لږه ډېره خرچه ده، دا پیلرز لګېدلي دي، دا تاسو وینئ چې دا سپورټ او دا تارونه دا کیلو په حساب ملوي. خو بیا هم چې دا یو ځل تاسو خرچه وکړي، نو دا حاجي صاحب ته موږ سل بوټي لګولي. زمونږ د اندازې مطابق د یو بوټي نه کم سه کم د 3000 نه والا د 10000 روپو پورې فائده کیږي د یو بوټي نه. نو د سلو بوټو نه کم از کم 1 لک ډېر په منډه کیږي. خو زمونږ د اندازې مطابق د 10 لک پورې د سلو بوټو نه دا یو کانال زیات دی. که تاسو په کړو باندې ولګوي څومره فائده به تیوشي، تاسو به په خپل اندازه والي. دا زمونږ یو پیغام دی. حاجي صاحب مهرباني چې تاسو موږ ته د ځمکه راکړې ده، او مطلب دا کنټریبیوشن دې علاقې ته، موږ تاسو ډېر شکریا ادا کوو.